زوب او فشار پرشنه پیغمبر د خپل رسالت او د خپل پیغمبري او د وحي په مقابل کې یو لفظ لاندې باندې نه ده دا تصور مستوس او نه کېږي په څه باندې پیغمبر د زور په مقابل کې چې هر څومره زور پر کوم سره باندې عرب کیږي ان دې بده ته اماده شي دوه دی مشي خو د خپل رسالت او پیغمبري پر چا سره باندې نه کوي چې خیر دې ما هم ورکاو زه به شي وشه راته مې زه ورته پرېدم زکال نه ته پرېدم حج به ته پرېدم دا تصور چې انبیاء علیه السلام سره مشته او نه دا شان او نه دې زر تابع چې د دې په ځوبه چوکې د کوم مقام د موده د کوم دې به مشي بده تاسو چې درس کې راشي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته څو ځلې خلک راغلل مشرکین او مشرعان سرداران پاچاهي درکو مشري درکو سرداري درکو دولت درکو چې څومره غواړي څومره پیسې دې پکاري درکړې وو ته په تدې خبرو نه تېر شه او دې دا ما کار نه زه فقط د الله په حکم تابع یم که تاسو دا ټول ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم خلک راغلل رسول الله صلی الله علیه وسلم په ښي لاس کې راته مرکه او په چپ لاس کې راته سپوږمۍ کوي د دې کار په مقابل کې بیا په شهادت رسیدم او یا بل کار ته نه نیوس دې نه بل خبر واسه نو زه د انبیاء علیه السلام او وزارتونو باندې او صدر اعظم باندې په ریاست کې جمهوری باندې په دې شان باندې چا سره باندې راځي چې زه په وزارت ماته راځم که دونه شان نه تر ریاست ماته راځم که دونه شان نه تر کله کله په انسان سي فکر کوي چې کاش کې رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر منلې وای پیسې به ورکړې وای چوکې به ورکړې سردار به شوی مشر به شوی خو چې پانچو به دې ارڅ کول کړ خدا سو افغانستان سره په دې باندې کې تجربه لري چې وڅ وڅ چې دا کړې چوکې باندې خلک یې لري دې چې څه نه جوړ شي چې ترشه یې نه کولا دی ترشه خلک ولر دی خپل ګروپ او خپل ټیم ولر لري نو خدای دې سم سره تعالی چې کوم څه وو اسې به کدو ولې تاسو نو زه د بیا له سلام په دې خبره چا سره مو بیا او کوم صفات د بیا له سلام دا چې دا به ټول خلکو نه زیات وحیار زیات په عالمي زیات په حضرت جوهر دي د شي نشي کېده چې په امت کې د څه خلک موجود دي چې هغه پیغمبر نه پوي هغه پیغمبر نه دي عالم او هغه پیغمبر نه زیرک دي دا څه تصور نشي انبیاء علیه السلام ته الله پاک د څه علم ورکړې خپل ورکړې نو استاد لري نه مدرسې لري نه سبق لري رسول الله صلی الله علیه وسلم حتی په خپل ژوند کې خپل نوم هم نشي کولای نو فلسفه خو الله پاک د څه علم پس په ذهن او په زړه کې اچي چې هغه د انسانانو د تصور سره دی د دوه په دونه دی الله په کوم کې نو پیغمبر باندې د خلکو ټول خلکو نه زیات شي زیات کوکیا زیات عالم از جواب او زیرک کوکیا نو زه الیا له سره چې کوم مت راشي هغه ټول په اسلې داسې په اسلې کې داسې کارونه کوي چې هغه همیشه د کارنابې په تل کې خو الله په کله کله داسې کار کوي چې پیغمبران ناکام شي چې د خلکو له سره نشي ناپښتل د انسان دا څه په دې خاطر نو دا اوس صفات شو د انبیاء علیه السلام او دا لازمی صفات دي اول صفات دا ده چې انبیاء علیه السلام څوک دي معصوم هیڅ ګناه دې نه کوي وجه دا ده چې دا نمونه ده د دې صفات دا ده چې انبیاء علیه السلام په بشر دي د څه نشي د اجتماع ملائکه او جن دي د دې صفات دا ده چې انبیاء علیه السلام په بابا ناسه دي خو یې خو به دې خلقو په دې خلقو دا خبرې دا نشي کېدای او څلورم صفات دا ده چې هغه امین او صادق دي هیڅ وخت به د خپل یو لفظ دروغ نه وځي او نه به یو شر باندې ګرم تر خیانت وکړي راځي او پنځم صفت دا و چې د تر قول او عمل به شي سره یو شر دي چې ته په خپل په عمل کې نه او شپږم صفت دا و چې د خپل رسالت او پیغمبرۍ په مقابل کې به نه د زور او نه د ضرورت وي دا معنی لګر وي ما به دې ورکړي ما به دې راغلي تاسو راغلي او اووم صفت دا د نبی علیه السلام چې هغه به خپل ټول خلق له سره دي نه دا ډېر زیات او کیا د ځکی عالم او حسن جوړ دی دا شی شو دا د انبیاء اسلام ول لازم می سي پات شو او تاسو تصور وکړئ چې دا اوس یې فات په چاګي موجودي او څه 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 دي د دې نه د څه مالي چې دا اوس یې فات الله په چاته ورکی او څه څه مالي اوس راځو دې خبرې ته چې موږ او تاسو دلته چې کوم درس وایي موږ د ټول انبیاء اسلام سیرت نه وایي زه په دې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم نن درس به کوم دای چې موږ محبوب پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دې درجه مقام څومره ده دې باندې موږ انشاء الله درس یوه دې مقام او درجه موږ تاسو کومه څه وکړو اول خبر ادا کړو او قران زم شان کې د ټول تاسو پر اساس یو د چې موږ ورته موږ نو څه یو یاد شي په ان الله و ملائکته یصلون علی النبی دې خبره شته الله جل جلاله په خپل
او ملائکه ټول چې څومره دي نسلونه على النبي دا دا درود وایي چا باندې پر رسول پاک صلی الله علیه وسلم تاسو اوس دې فکر وکړئ چې په دې اتنه او تاسو پر خلکو